اور پسې د رمضان قیمتي عشره را روانه ده چې پاغه عشره کې الله پاک خپل بندگان د جهنم د اور نه آزادای پاغه عشره کې یو عمل دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی چې هغه عمل ته اعتکاف وای اعتکاف څه شی دی او د اعتکاف څه فائدې دي رون اعتکاف هو اصل کې بندیدل یا بندولو تبیل کیگی نو علماء وی اعتکاف پا دی نسبتا مرتوی چی سڑی زان یوزے کی بند کی دا اللہ دا رضا دا پارا و دا عبادت دا پارا او بعض علماء فرمائی چی بندول دا گناہونو دی دی پزان گناہ بند کی دا سی ما حول کے وردن نشی چی دی دیر گناہون ختم شی و گناہون پریدی او ما چې کوم حدیث تر تولس عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ د حضور پاک د تر زوی دے او اغه صحابی دے چې او زل دی وی په بخاری شریف کې حدیث ته د ترور و حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المؤمنین د حضور پاک بی بی ده او د مور خور ده نو یې حضرت میمونه کرم شپه تیر کله په دې خیال چې د حضور پاک د شپې عبادت زوی نه ما هغه سه عبادت ز صحیح کوم د یو ځل نه سو ځل د شپې د حضور پاک د خپل ترور د مور د خور کور کې تیر کړی دی او د پیغمبر علی السلام عبادت هغه یاد کړی دی او خلکو ته رسول دی او د شپې او سره تهجد هم په جمع کړی دی لا ماشومو رکوٹ ہے اللہ او بیا حضور پاک مبارک تا لوٹم ڈکا کڑی دا وغی ولا دعام کڑی دا اللہم علم الکتاب والحکمت خدای دتا قرآن و خی کتاب دا قرآن علم دا قرآن پویا و تا و خی او حکمت ستا وی دا دین مسئلے دا خپل مناسب زی سر برابر اول یو مناسب مسئلے یو زی پیخ شی او سوک یو تپوسو کی دی والا دا قرآن و دا سنتنا پا یو خاص انداز مسئلہ رو باسی چی پا دی عمل کا و دی تا حکمت وی اگر چی دا حکمت علماء دیر ایمانی ذکر کردی نخدی والا علم ورکڑی علماء و تا رئیس المفسرین فی الصحابہ وی چی دا طول مفسرین و استاز پا صحابہ وی نو آغا وی دا معتقب پا حق حضور پاک دا سی فرمائی لی دی چی ہوا یا تکیف الزنوب دا گناہون دا انسان نبندی انسان دا سے دے کہ کی نہیں چی دی گناہ بیا نشی کولے اور اعتکاف کے جی سڑی پا جمعات کے ناستا دستر گو دا نظر دا گناہ نہ دے بچو دے دستر گو دا نظر گناہ بیا نشی کولے ولی لکو مومن دا نظر گناہ خوالے کی گی چی بندہ بعد بازار کی مارکیٹ کی بھی پلار و گرزی خدو تا گوری نو دے دل تا بن شو جمعات تا خد نرازی او دے دا جمعات نبار نو دے او کزیم نو دے اعتکاف کے دے دے پدا سے اندازی چی سارے خکت آئی چی پستر گو بستر گو باندے میں غلط نظر پچاو نہ لگے گی لاول خود استر گو گناہ دے را زیادہ خطرناک گناہ دا دے دا اگا گناہ نا بچ شو او گوری او خبر در تکوم دا اگا معتکف چی دان سر پہ اعتکاف کے موبیل نسا دی ٹچ موبیل او کدی پہ اعتکاف کے دان سر ٹچ موبیل لادن نکی نو دے لارا و غرق شو بیا دے برباد دے دکا ٹچ موبیل چے دے تسائی را تسائی دل با دا خود و تصویرون خام خام خیل رازی دل با دا جینکو تصویرون خام خام رازی دل با ڈرامے و فلمون خام خام خیل رازی نو اعتکاف کے با ٹچ موبیل بلکل نے استعمال ہوئے بلکہ دا خدا وے مرگر ہوتا چے عام موبیل میں استعمال ہوئے زان مکمل کٹ کے دا کورنا دا دوستان و نظان کٹ کے یہ رضا پہ ضروری سوال جواب کم ڈوڑے را لراؤ زبا پہ کور سر ضروری خبر اکوما چھے ماتا پیشمنی پاسے او مالا راوڑے دا پخوا چھے موبیل نمینو خلقو اعتکافو نسنگا کور دا موبیل چھے نمینو دا خلقو دا ضرورتو نپورا کئے دل او کنا نو اعتکاف اصل بندے دل زان اللہ سر تچ کا او دا مخلوق زانان قطع کا بلکل چھے موبیل جمعات دے ہوئے مولے کہ جوازی مشتا دا بازی مقو بازی ضروریات و فبنیاد نومزان سارا مولے یک سوئی پیدا کے رب العالمین تا او ٹچ موبیل خوچے بلکل موتاکب زان سارا اعتکاف تا یو نسی یو سو کالا مخ کے دادا لسو دو لسو کالو خبر آورا پا
پخوا په دی دغه کې دا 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 شیدون دا نور نو ما ته یو اطلاع راغلی و ما په جمعه کې ویلی مو یاره لس پنځه لس کاله مخکې وی معتکفین په جمعات کې ناست و جمعات کې تاش کو هلکه تا جواری نه وی جواری نه کوله خو په دې ځان له روژه لنډوله مې دې تا سوچه مسلمان وی تاش په جمعات کې کې د خدای سپیره بیا راته چاوی خو چې دا هغه مخ دا خو حقیقت دا خو جمعات هم راته هو کسان هم راته هو بیا ما جمعه کې پیره دم کړو او بیا راته چاوی لیو خدا خبر ما ته پته نشته خو ویلو وی لړو پکې خلکو کوله په جمعات هلکه ته خدای ته ناستې نو اعتکاف داسې نه دی دا نه چې جومات ته دوه درې ملګري لکان اکثر دا لکان درې څلور کسان جومات کې کینی یو بل سره گپ شپ لګی او خپلې یارانې په جومات کې پایلي داسې نه الله دپاره د جومات خپل آداب دي په داسې طریقه به اعتکاف نه کوي چې د جومات بې ادبي پکې راشي بیا خو به تباه شي چې رمضان هم وي او د لیلة القدر شپې ورځې وي او تا نه بیا هم د جومات بې ادبي وشي او په رمضان کې د جنوشو نو غر کم شوي ثواب هم ډېر دی خو وبال هم زیات دی نو د نظر د ګناه نه پکې سړی اخلاصي نمبر یک دا ډېره لویه خبره ده څومره خرڅ کړو شو دویمه څه ده دویم سړی پکې عبادت زبردست کوي زبردست عبادت پکې کوي فرض خو پکې د سره تکبیر اولا لاندې کوي تکبیر تحریمه لاندې کوي داسې خو مونږ دغه د نرامنډه کړو چې امام خرا ته پته چې امام هر کله پر رکوع ته ځي بس راغر وو او په تراو کې مناسي گپ شپ لګی چې امام د دویم رکعت رکوع لذي د لومبي نو سر زر پمنډه شي ودريږي وسره تکبیر تحریما رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای د دنیا او دنیا کې چې سړي دا غي نه بهتر ده د دې خو ډېر لوی ثواب دی ډېر لوی اجل دی او رسول الله مبارک فرمایي چې کم انسان سلویخ تروازی سلویخ تا منزونه تکبیر تحریم سره لاندې کې سلویخ منزونه تکبیر تحریم سره د لاندې کو دې منافق نه ری دی د منافق نه خدای وستو د دې د اور نه برا اتراله څومره لوی خبره مولانا رشید احمد گنگوهی رحمت الله علیه یو ځل راغیو مجلس ته او په هغه مجلس کې خلق اوس رستړي مشه شروع کړل دلته جمع تیار دلته کې رستړي مشه شروع شي نو ما خو تاسو ته ویلو چې د رستړي مشه خپل آداب دی ګوري جمع زینو چې رستړي مشه مکا پرې چې جمع لاندې یا چې د قران شریف تلاوت کېږي اکثر موږ د پروګرامونو له لاله شو هلته د قران تلاوت شروع یې خلق ټول لا پاسه موږ سره رستړي مشه کوي نو زه خو د قران نه قیمتي نه یم قران قیمتي دا قران اوریدل قیمتی دی نو که ار سمر الوی عالم امرا شو دا قران تلاوت کیگی بلکه زه خویم که دا حضور پاک نا تم ویلی کیگی نو اغه تم اوریدل ام بهتر دا چا اغه تغوا کیری دا حضور پاک صفت کیگی ما استڑی مشی چاته بس پیاو سنت با عمل وشی که تلاوت کیگی دے سلام ام نا چے او که تلاوت نه کیږي مولا صاحب سلام او جټول وی وعلیکم السلام لازم خو نه چې تور پاسه او ستړي مشي کې او تر غاړو دي د دې آداب او نزان خبر کړو نو خلق پستړو مشو پستړو مشو پستړو مشو په خیر په خیر په خیر دا غي غریب نه تکبیر ولا لا منځ اعلان دی کا هم بیره کات اعلان دی کې امام سره خو تکبیر تحریما سره شرکت دی امام سره هغه ته فوت شو ایلا رکو لراغی بس رکو که شرکتو که اگر چه باز علماء دام وی چه رکو که دیم شرکتو که تکبیری اولاد اعلان دیکا خدا کمزوری خبر ادا قاتی پاتشو تکبیری اولاد نو بیا دا ماندن پس جرل چاوتاوی سیب ولی چا خوکلی پس تلی مشو که وینا نو بیا دا ولی جرلی وی شپک دیر شکال پس ران تکبیری اولاد دیتا مون نو پی متاکی خدا اعلان دیکا دا منظور خدای را لاندې کړ چې الله سره دې اعتکاف دی وکړه پنځه سي پچاس شو او چې نه هر وځ را لیکم یاش دی یو کم دیر شو نو سو شو لکا 45 شو نو سلویختونه دې مونږ نه زیات تکبیر تحریمه سره سلویختونه زیات مونږ نه شو نو رسول الله مبارک فرمایي د نفاق نمبر شوي منافق نه او د اور نمبر شوي سو مونږ له خبره شو تکبیر یولا او دریم خبره مورا ګور نظرم بچو تکبیر یولانم د تب خوات لاندې کو او دریم څه فایده را نفل باندې نفل باندې ما ذکر نمخ کې بسلو رکعت کې چې بانګو ته بسکه ولی ما حول دا سه جوړ دے سلو رکعت به کې نماز بخین سلو رکعت او سنت او نمخ کې سلو رکعت نفل دا کوي ما خام بده ما خام نماز نه پس او وابینو کې سلو رکعت یا شپږ رکعت پورا کې مسخوتن به د فرض نماز کې سلو رکعت او کې تهجد به کې ماشاءالله
نفل دیوشو تہجد دیوشو نور دا خدای نہ سغواڑے خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ چکل وفات شو دڑن بے بزرگ خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ آغا بزرگو چے مور تربیت کرے زمارو دے مقام تا چے رسولو اللہ رسولو خمور رسولو او چکل دے معشوم پیدا شو خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ معشوم نو مور پلار تا وی وی سلی ادا بچے ما تا پریدہ رد تربیت کو کمال پا مور کرے ما خو تاسو ته مخکې ویلی دي چې پلار غریب خو غریب په مزدورۍ دی کله په دوبی کې دی کله په سعودي کې دی کله دلته ځمکه کې زمیندارۍ له سارو دي او د شپې غریب په بخورو پسې ګرځي او په تریشلو پسې او په لونو پسې ګرځي او یا دکاندار دی دکان له سار لاړ شي ماښام کور ته راشي او یا ډیوټۍ له سار لاړ شي مازدیګر غریب ستړی ستومانه راشي پلار نشي کولی د بچو تربیت مور تربیت نو مور یې دی پلار ته وایي وی دا بچه مال را که دا دا یو تربیت کو دا ما دا خدای نا دیر پسوالو نو غفته دی نو پلار و تاوی دا نبا گرد ورشی وی بس دی ما تا پری زب ویشه و دا بچه پویشه دیر خدا ورا مونگ پا دا بچو تربیت گوریو نکو مونگ بچی لا دا ای یو بوٹی که دا شلو روپو با ما بازار که والی دا شلو روپو اغیی سو نخیال ساد اغیی توبا چه چه اوچرا اغیی تا سرم اچھے اغیی تا گوڑم کے اغیی تا نور مورس ہے اغیی نشاخ تراشیم کے ٹولو رس چھے سار پاسی دا اغیی نتاوے گی ما زگر دا اغیی نتاوے گی ولی زکا چھے پا دی ما شل روپے ورکلی دی دیل ما دا سلو روپو گملا غشتی را او دا با دا ما پا کور کی او دول پیدا کی دا زوین بہترین بوٹی بلشتا رشتی او آیا کنا کدا بوٹی اچھی بل باو کاری زوی چھے اچھی بل نشی کرن زوین قیمتی بوٹے ویلکم دی او زوی چی کما میں وکی بوٹے قسم پا خدای کا غصے دے لے بوٹی تا بتا گور ڈوال بی دا زوین خشدہ ڈوال ویلکم دی لیکن منگ دا زوی تربیت انہوں کا آگا خیالم دا بچی انہوں ساتھ کم جی دی شلو رکو دا بوٹی ساتھ اس پروا منگا انہوں ساتھ لہ کہ بچی باندے منگ منزو نکم زان لمزان سرم جمعات تا بونت اما شمان بوزے جمعات تا دان سرا ہاں حضور پاک فرمائی جنبو مساجدکم سے بیانا کم یہ جمعاتوں دا معشومانوں نے ساتھ ہے نو اغید آمانا چھے اغا معشوم چھے نپوئی گی جمعات کی متیازے بکی شور بکی منگزار بدا منزن ہو بازی شتا پاکی حدیث لیکن اغا معشوم چھے ممیز بھی پوئی گی نو صحابو بزان سر معشومان را وصل جمعات میں اندو بزان سر را وصل حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ آوازو کا دا اللہ رسول خزی مودشو و معشومان مودشو دا ماس خطن منز رسول اللہ مبارک لیٹ کرے نو ما شمان جمعات تا روستیم دی او من ایم کڑی دا نو علمان تدبیق دا که چه کم ما شم شور کئی نپوئی گی یا کم ما شم دا سی وی چه آغا متیازو یرے وی یا مور پلار دا منزنا خلقو تا شور جوڑی مراولا او کدا سی ما شمی چه پوئی گی راولا چه بدل بدل چه یا ترازی او کور کی سوکی نا اخو با صحابہ دا سیل میں رات دل نو بیا خیر دیم راوستیش نو دا پلار و تا وی دی دا مور دی با پلار تا وی دی خاون تا وی دا بچی را کدی تربیت کن زدی را خدا نو دی والا لنبی با ماشوم تا عقیده خیر لنبی بچی تا خکل عقیده خواه عقیده بنیاد دی دا میان ستن دا چی عقیده دی تکی سسٹم بٹی که که عقیده دی خراب آوان نو کد دنیا نیک عمال که دا خدای پنید اس فیده نلری او تا خکل عقیده خیر که زمون اللہ یو دی اللہ موجود دی اللہ دا خکل صفتون و مالک دے اللہ قادر مطلق دے زمونگ دا ڈوڑے زمونگ دا چے زمونگ عزت زمونگ دا شکل زمونگ جن زمونگ مرگ دا مونگ لاغی رب العالمین را کردے خورا سونا خکل عقیدہ بچی دیولو سقیدہ جوڑے بچی دا ڈوڑے چرا کئی دا اللہ را کئی دا اوبا چرا کئی دا اللہ را کئی دا جامع چرا کئی دا اللہ را کئی او بیا بو سر مور خواری کولا پا کوٹا کی دن نبی و تروٹے کی خواہ دے پا کوٹا کی دن نبی و توبہ کی خواہ دے او جامع بی و تا کی خواہ دے دی بچی باوے موری لوڑے اوگی شم رمانت تا بیا مانا لوڑے اوگو تا لوڑے خود نشم در کولے اللہ با در کئی ورچہ کوٹا کی بیدتے خواہ دی موری سا سنگا ماتا کوٹا کی ایک دی بچے اللہ سکنشی لی لے اب پا جنت کی بینو کا خیر انشاءاللہ پا دنیا کے دمون پسترگو کے داغت دلیدو طاقت نشتا لکہ ہوا چی مونگ نینو
رانا مونږ نه داخو بل فینو دا چې کمیاس کې رانا داخو مونږ ته نخ کړي یو بل مونږ ته کړي خوشحالي مونږ نه نوستا غم مونږ نه نو پسترګو او شتا د قرنګ رب العالمین دا قدرتونه مونږ محسوسو مونږ نشو لیدل او جنت کې به ان شاء الله مونږ وینو وجوه یوم ذن ناظرتن الی ربها ناظره قسم دې درو جه ډېر وی برکت دې چې کلا صاحب در رمضان میاشتې رشینو فرشتي جنتونه ډولې کول شروع شي جنتونه خشتکی او ډولی کوي خشتکی او ډولی کوي چې در رمضان میاشتې تیر شي نو چې در رمضان میاشت را نږدې شي نو جنتونه خشته شي مزیدار نو د الله د عرش د لاندې نه یو خشته هوا راولو دي جنت کې چې کوم حوري دي پاغي باندې ولګي نو هغوی ډېرې زیاتې خوشحاله شي او د الله نه سوال وکړي یا الله مونږ لا د خپلو بندگانو نه داسې خاوندان را نصیب کړي چې الله زموږ په هغوی سترګې یخې شي او د هغوی په مونږ سترګې یخې شي د رمضان داسې برکت دا هغه چا لري چې څوک په رمضان کې د رب العالمین عبادت وکړي نو دا ورته وایي چې الله نخکاری نو الله چې شی درکوي ګورې پټ پیدله درکوي کوټې ته نه ووځه د الله نه غواړه ما نه بچې نه غواړه نو ته به ویم ډوډۍ اوږې شوم نو کوټې ته به لاړ نو مور به ورته پټی خاو دی بلستن تولی به اوچته کړه المارۍ به یې کولو کړه اوټۍ به راواغېسته تږی شوم نو منډ کوټې ته به لاړ نو مور به ورته پټې اوبې خاو دی وي ابې راواغېستې هغه به وستلې جامې خیرلې دي بچی الله بدلې که کنه جامې کوم دي وایي د خدای نه غواړه کنه د بابا ماشوم دې دی خو کور دا ماشوم مثال خو د کولال د خټې دا کته دې منګي جوړې کته دې کوزې جوړې هغه ته خو چې په وخت کې سواره چې نو دا هغه اسپنج هغه ځان تر راکایږي چې کله لوی شي بیا خو څنګه کیږي نو جامې نو مور به ته پټې خو دې ها مورې دا دې جامې خو را تعالې خو دې او کنه چې خدای څنګه نش نخ کاری د قرنګ الله سيزونم دل پټ تر کوي د دې بچی رور عقیده جوړي او بچی پدې رور پويږي مور ته پټ وته شیک دي چې دا ماته مور نه دا ماته الله پټ راکړي پدې کې رور لوی ګور دې ته خپل عقیده دا مارونو بچو له خشتا عقیده جوړکې کته دا بچو په مخ کې چیږي کې پیر بابا را رسېګا دیو مو چې پیر بابا را رسېګا اے دا کاکا سے برا رسے گا دیبا موچے دا کاکا سے ماترا رسے گی دا عقیدہ والا مجوڑ کہتا دا معشوم پا مخ کے دے او پا زیارتوں نو باندے شمی لگے گی او تا معشوم تاوے چی دا میں دا پلان کی زیارت نا دا لمال گروڑا دا اخرا نو دا پڑا کی بدا جوڑ چی دا نظام سسٹم جوڑ دا زیارتوں نا چلے ٹھیک دا زیارتوں نو دا اولیاء و دا نیکان و احترام پا خپل دے دے لیکن نظام کو دا اللہ پلاس کے دے شفا ورکون کے خو رب العالمین دے زیارت خو نا دے دا زیارت لوی سړی دی ولی الله دی چې کله وفات کېده د باندې بیماری راغله ده کنه راغله نو ځانې ولې نه جوړو چې تا جوړ بغیر د بیماری نه خمر درازي خامخا مرض درازي نو مرض بیماری شفا روح صحت دا د رب العالمین په لاس کې دی خلک دې زیارتونو ته بچی غواړي هلکه بچی د خدای نه غواړي بچی ورکون کې خو الله دی یحب لمن یشاء اناسا ویحب لمن یشاء الذکور او یزوجهم ذکرانا واناسا ویجعل من یشاء قیما الله اذا زما خو خرج چاله زامن ورکوم چاله لونه چاله زامن لونه دواړه څوک شان پیدا چې الله دا چا شان تو فیصلو کې قسم په خدای کې څوک ولې بچی وری نو ته چې دا خبره د بچی په مخ کې کې دا غزل کې هغه عقیده راځي نو دا بچی مخ کې ټټ وایا چې بچی ګوره خالق او مالک الله دی قادر اللہ دی قدرتونا دا اللہ دی عرص نظام اللہ چلے پیدا کون کی فنا کون کی رب العالمین دے دا و تماشون تا دا خکول عقیدہ و خایا فرشتی و تاو خایا جی فرشتی شتے و مخلوق دے پیریان شتے و مخلوق دے جنت شتے دو دختا امن تو بللہ پا خواب دے استادا و دے ماشو باون تا نخول ایمان مجمل و ایمان مفصل دا و خایا بچو تا دا و ترو رو خی یو ذری دا مور چا ترشتہ دارانو کرتا لے التا لیٹ شو انسان دماغو نا خبرو دی شی التا و ترایات شو اوہو ما خو نن بچی تا روٹے نا دیکھے نن خو میں وطاو بنی دیکھے اخو بدا مدرسے نا را غلی و اخ خدایا اغا بسو نا دا پوٹینی لاسونا اللہ تا تا نیولی شی خدایا او گیم لوڑے خدایا او گیم ہوگو اب سو نا جڑا کری اللہ تا تا ما خو تا نن ندیکھے اخو باوگی یا خدایا نن زمان طول رازونا او شو خطا اب نن پویشی چی موری دا خو براتا تے خودل او خدای بدی آدھا دا خو بته خو دل او الله بده یاد نن خو ته نشتا نو خوراکم نشتا الله خوشتا دا دې ما سره څه چل ول کو دروغ دی راته به بس مور را برقرا پر سر کو راز غلی یا خدای چې دا بچی مې جړ شي وي د مدرسې نه چې دا ورته مې خوراک وته کېده
کیدا ورسم چې وبو ته کیدما چې دا سنگراله ات بچي ناشته پکټ کې او موري موري سلام علیکم واشکی شو بچي سنگ سوا خراله راشه کنه موري نن خدته نه وي ذ چرالم نو الله ته پدی مصالحه درې دما او لا سوله مور ته پور تکل ما وی الله نن خو می مورم کور نشتا ما له خپل خوراک را کې وګی ما نن می مور نشتا او تګی ما الله ما له برا کې کوټه ته نن وت مراشه مور داسه خوراکونه را ته الله خو درې چې پجون کې می داسه چته نه دی خوړل داس شربتونه او جوسونه پراتری چې خوشبوې کوي او تعالی می مور پرې خدا داسه خوراک پروت ته بس مور پوی شو چې زما د بچی کنیکشن د الله سره ولګي اگر چې د اسباب ولاندې سيزونه هغه الله تعالی ډایرک نه درکې درکولې شي خو نه درکای اب تخپل ځان لاس پیبک الاقه نو بیا ورکړه د خدای لاس کده په سبب نتیجه بیا خدای مرتب کوي خو الله کولیم شي الله کولیم شي به سبب هم خدای کولی شي هغه کده نیک بنده نه صادق شي کرامت وته وي او کده پیغمبر نه صادق شي معجزه وته وي بس مور پوی شو هغه ماشوم نه خدای سوک جوړ کا خواجه بختیار کا کی رحمت الله لوی شخصیت ته خدای جوړ کا نو دا خواجه بختیار کا کی ډیر لوی شخصیت او چې کله وفات شو جنازه تیار د دنیا خلق ولارد سیب سپونه ولارد ټول خلق پدی په انتظار جی جنازه وسوک شاگرد به کئی خلیفہ به کئی سوک به کئی جنازہ دیکھئے او دنیا والا زرگون لکون خلق دی دیکھئے او سڑی رو تو وی خدای مو بخا خواجہ صاحب یہ وصیت کرے چیزا ما جنازہ با اغا سوک کئی چی سلور سی پتو نہیں پکے دمرا غٹا جنازہ دا چی بادشاہ وزیرانم پکے والا دی زمانہ دا چا دا شمس الدین التمش زمانہ دا بادشاہ شمس الدین التمش دی ام والا دی وزیران مشیران ټول ولر دي اغه سوق په دما جنازه کې چې هغه کې د سلور صفاتو نه یو صفات دا چې غلط نظر به په جون کې پچاري لګو غلط نظر الکه سوق د دین اخلاص تا یو دا چې غیر اختیاري ولګي په انسان هغه معاف دي اړوم به نظر غیر اختیاري نو به نظر قصدا نه کوي غیر اختیاري لوم به نظر ولګي نو هغه معاف دي خو بیا به پسې مشواله نه کې دوباره به نه کوي خیر دا دا گناہ والا نظر نمبر ایک نمبر دو کہ دویم صفت پکی دی کہ تہجد کی تنی پر الکہ خلق ہو گئی ہو کلہ دی پاتی دریم صفت دا کہ دمازیگر نمخ کی دا سلور رکاتا نفلی پجن کی نہیں پرے سے او سلورم دا چے پجن کی تکبیر اولاتی نہیں پاتے شوی سو شو الکہ سلو غلط نظر دا گنے نہیں چلو لے سلور رکعت نمازګر نمخ کې دا نفلی همیشه کړی تهجدی کړی تکبیر ولې نه پوره کړی بس ټول خلق په شک کې پریوت العالمان نیکان صالحان چې خدای مونږ خو تهجد کوو خو کله کله قرآن پاتې شي کله نظر باندې نه غلط لګیدل کله نمازګر نمخ کې نه وخت شي دی هم پاتې او کله رانا سوته تکبیر ولې پاتې ایسوک چرو نه واتل جنازه تیار وي خدای مونږ به حق سو پیدا سره وځي یو سړی راو سړی پټ پټ یو سړی پټ دی خواجه بختیار کا کی رحمت الله علیه دا مخ ښکارا کا وستا کار خو بوشي غومنګ دی شرم ستا کار بوشي جنازه به دی شي غومنګ دی رسوا کړو ولی دا شی ما پټ ساتلې اوس بخل کو ته پته ولګی چې دا کی دا سلور سی پتو لښتا نو جنازه وکړه نو چې جنازه وکړو مخ راوالو سوکو دا وخت بادشاہ شمس الدین التمش بادشاہ دے دا بادشاہ بادشاہن بدا سے خلق دا خدای نہ بیاری دا کم بادشاہ چی دا اللہ نے یری گیو پزڑکی دا خدای یر پرتی دا سر با اللہ مدد کئی او کم بادشاہ پزڑکی دا خدای یرنی دا سر با خدای مدد دڑوی لی سمرکی سڑی منصب لوئی گی ذمہ داری زیادی گی یو سڑی دا کور مشر دا کور ذمہ دار دی دا نا بدا خبل کور تا پوس کی یو سړی د محله مشر دی دنه به د ټول محله ته پوس کی یو سړی د کلی مشر دی د ټول کلی ته پوس پتی کی یو سړی د ذلې مشر دی ذلې ته پوس پتی کی غرق دی کسای خیال نه ساتي یو سړی د صوبې مشر دی د غونډې صوبې ته پوس پتی کی یو سړی د ملک مشر دی غونډې ملک ته پوس پتی کی کلکم راعن وکلکم مسئول عن رعیته ذکر ہو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی کدہ فرات دریا پغال سپید تند ملشو نوی تپوس پیدا حضرت عمر رکھی
د دریاب غاړې ته ولې تندې نه مري؟ دریاب ترې ژبه ورکته کی کنه. لیکن که دریاب په غاړه سپې د تندې مړ شو نو تپوس به د حضرت عمر نه کی. تمارون دغه خواجه بختیار کاکی رحمت الله نو ته په اعتکاف کې کم از کم نه هر ورځې یا لس ورځې د دې سلورو ګناه د دې سلورو نیکو خو دې وکړل کنه. نفل دې موکړه یوازې مازدیګر نه د هر مانځه نه مخکې تاسې ده کنه. دا غلط نظر نه بچ شوې، تهجد دې موکړل او تکبیر اولاد دې ولاړ دې. دا یو فایده شو. دویمه فایده سره د اعتکاف دویمه فایده دا ده زما وروڼو چې ته خدای ته د خدای په در کې کېناستې. علامه ابن قیم جوزی رحمت الله علیه فرمای، ابن القیم هغه وایي د اعتکاف مقصد دا دی چې زړه او روح الله ته متوجه کی، مخلوق نه کټ کې رب العالمین ته متوجه کی، د الله در کې کېناستې. زموږ بابا جی مولانا شہزاده صاحب رحمت الله علیه اغه با یو اغه ډیر د اعتکاف دا زور ورکو. زمون کلی کې الحمدلله دا اغه وخت تر اوسه پورې زمون مېره او زمون کلی یو جمعه د اعتکاف نه الحمدلله خالی نه اوس خو تقریبا په یوازې زمون تو رنزو کې نه پټول پاکستان کې الحمدلله اعتکافونه کیږي. دا خدای فضل خلک خبر شو، خلک دې کې سره توجه پیدا شو. څنګه چې شیطان زور کوي اغه خدای پاک دینداری په خلکو کې زیات دی. اغه به یو مثال به ورکو وی یو سړی دی چې هغه د یو شوم مالدار سړی اجرې ته لاړ شي چې مال سره راکړه. د شوم سړی او زه نه ځمه تر څو چې د سنی راکړې نه ځمه. نو هغه شوم که د خدای دپاره نه ورکوې نو او به شرمېږي خو څه شی خو به ورکېږي. یاره دا راته څه په اجره کې پروت دی؟ دروازه کې ولاړ دی، ونځي دروازه کې ولاړ دی، ونځي راشه ځان ته خلاص کا نو ولا څه ورکې. زما وروڼو الله شوم دی نه، الله خو ډېر سخي دی. الله ما توي وقال ربكم ادعوني استجب لكم ما نغوا عليك در اخو ما توي اخو داوي ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. دا دعا دا سوال عبادت دي چې تي معنا کې او کدي نو غختلا او قبر دي وکړو دوزخ ته دي ذليل او رسوا وردن ده اخو کنا نغوا علي رسوا کو قبر کې او معنا نغواله رسوا کوم د ذلیل کوم دي اخو ایمان او غواله. الله خو شوم نره، الله سره خوار سشتا. دا وبا کافرانو وی کی یذ الله مغلولا، الله وی غلت ایدیهم بل یداهم. دا الله لا سن فراخ دي، الله سره خوار سشتا. الله خو ستړي کیږي نه، دا الله سره چې سدي هغه کبیږي نه. نو شوم ته تکینا نو تبت خالی نہ دے، اللہ خو سخی ذات دے. نو چتا اللہ تا پدر کی کینے نیت دے چ یا اللہ نظم الازم کے دما گناہ نہ معاف کی. دا اللہ خدا جمعت کو بیوت اللہ و تبی دے شوی دے. دا اللہ دے عبادت کورو نہ دے، دا اللہ دا رضا کورو. اللہ خدا سے کور دے تے لکہ دمون پشان دے بیت اللہ خو اللہ پا کیو سی کی نا آیا ذن باللہ خو اللہ تے وہ نسبت دے دا تعظیم ہو دے عبادت مشورہ دا لبیک خو چې سړی حجر اسود ته مخامخ شي لبیک اللهم لبیک بن شي. لیکن په ذکر په حیثیت باندې چې سړی ذکر کوي لا اله الا الله وای او دا ذکر په حیثیت باندې کوي نو لبیک وای شي خیر منه منه. هغه چې تا کوم لبیک شروع کړو احرام سره بن شو اسې لبیک اللهم لبیک من منه نه دی. لا اله الا الله و سبحان الله و دام یو ذکر دی د به لبیک خو اواز به راته لا لبیک لا استاد الله به قبول یو صلی و سلام خوا کی روانو دا आवाज غم اورید ایر اوری ودا خوا خو راش دوم ننو دا आवाज چې راځي تا تکیږي تا ته اوری ویو ودا خو چې ده کله نن ته چې غیام دا आवाज ما تکیږي تو چې نه قبلې کې ځان سره ستړي کې اسې تاوی کې رب بیت الله نو ځان ستړي کې چې نه قبلې کې ولي چې غوي او ته سوي ودا ډیر ګناګار ته خدای دې در لراغلم دې کور لا او دلته خدای ته میال تا ته حاضر
او الله ويستا حاضری قبول نه دا نو زه خو بار به گناه کړی دا دل ترا لما نو تما تبل درو خایچل تلال شما ما خدا در دا الله سې کړی دا دل ترا غلې ما کتا تبل در معلوم ما تا خیال تزم خو صبرې ګم نه زبا خدای ته د خپل حاضری پیش کوم چې دا او نو چې دبا یو دل لبیک وی نو فرشته بو سره دو دل आवाज ورکو لبیک لبیک ور اصل خبره دا نیت او د اخلاص نیت اخلاص پیدا کچ اللہ عزتا تکی ناس اللہ ست عبادت تکی نام او دائت اعتقاب یا کم عبادت تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی مدینہ منورہ تلا پدویم کال دے ہجرت باندے روجے فرض ہوئے نو پیغمبر مبارک یو کال اعتقاف نہ دے پریخے دو کال پاتے شیو دے عذر دا وجنا دو کال یو کال پا شوال کے بیا اللہ سروجی انہیں ولیو پاگے کے اعتقاف ہو او بل کالے پراتلن کے رمضان کے شلش پہ اعتکاف گویا کہ رسول اللہ مبارک دوام شپے او ہمیشوال شپے او امہات المومنین با پکورنو کے اعتکافو نہ کون او دا حضور پاک دا وفات دا پس بزنانو امہات المومنین پا خپل کورنو کے اعتکافو نہ کون او دا اخیری لش پہ دا با رسول اللہ مبارک رنو نے عائشہ صدیقہ فرمائی بعض حضرات خوئی چی دا دین اکثر شپ رنو المراد دیوئی اکثر لوی حکم دا کولی زکا بل روایت کی دا دی کدش پی خوب مقا او بعد علماء وینا دا لس پی تی مستثنا دی دا لس پی مستقل با رسول اللہ مبارک پی اعتکاف کے ناس تو او دا بش پی بیرونو لی دا اللہ در ازاد پار دمارونو اعتکاف دیر قیمتی دی دیر زیاد قیمتی دی او دا ہر وقت نکی گی در ایک اسم اعتکاف دی دار پی پوے کے یو تا واجب اعتکاف ہوئی اگا دی کہ سوکے منخ تو کی یا رکا زمان زوی خدای پاک جوڑ کنو زبا یو شواروز اعتکاف کم یا پینزر رضی بکم اخو دربان دی واجب دی خام خوابے یو دا اعتکاف دی دیتا سنت علی الکفایہ ہوئی جمعات کے با یو کس اعتکاف کی دا دولی محلی غار اخلاص شو او کدا سی جمعاتو چی یو قسم پک اعتکافو نکو نو دا طول محل چی دا کم سنت علی الکفایہ دی پاک طریقہ وانی را دولو غار بند شو بلکہ دمم علماء لکی کہ سوکنین پا کرے دی سوکنی سے خوئی اعتکاف تا دیکھے نہیں ٹک دا کرائے دار ثواب ہونو چھو غردی غالا پر خلاص ہے او یو نفلی اعتکاف تے نفلی خوطا سو ٹول کو نشے کر اگر نفلی کوئے نفلی دا دی چھ جماعت تا ننواتے نو دا سوایا چی اللہ ترسوز پا دی جماعت کیم نو دا ما بے اعتکاف بس رکا گینٹے کنی ما گینٹے دے اعتکاف ثواب دے ٹھیک دا مونږ د بعض علماء په نفلی کې لګي اختلاف شته دا مونږ بعض فقهاوی نقلی لب نفلی لم روجه شرط تر شواروز نه کم نه کیږي دروازه نه لیکن راجح قول دا دی چې ګنټم کولې شي نیمه ګنټم کولې شي پینځل لس ګنټم کولې شي نو اعتکاف دا اوکه ها دوه قسم جمعات کې کولې شي درې قسم جمعات کې کولې شي څلور قسم کولې شي یو لوی عالم دی علامہ شعرانی دا غیو کتاب دے کشف الغمہ اگر کے لکھلی دا حضور پاک حدیث روڑے دا پیغمبر علیہ السلام ویچی سوک پر رمضان کی پدے اخیری عشرہ کے اعتکافو کی دل با خدے پاک دا دو حجونو دا دو عمرو ثواب ہو دا دو حجونو دا دو عمرو ثواب بدل درکے خدے پاک ماں کا حوالہ دا کتاب درک لدر او یو بل حدیث تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کدا دی کہ سو کو دما خام نماز خطا نہ پورے دما خام نہ تر ماز خطا نہ پورے سو کے اعتکاف ہو کی ما خام منزل کو بیا کیا ناس تر ماز خطا نہ پورے نفلی خو کولی شے او دے منس کئی نفل کئی او دا قرآن شریف تلاوت کئی دل با خدا پا جنت کی محل ہو کی دمارون اعتکاف ہو کی خام اغیو شاعر وی چی نکل جائے دم تیرے قدموں کی نیچے یو سلی چاہتا کی نہیں کہنا نکل جائے دم تیرے قدموں کی نیچے یہی دل کی حضرت ہے یہی آرزو ہے اقبل معشوق تا وی وی دما تمنا دادا کہ دما نساس تا دے قدمونو پا دے خپو کیوں دے منوائیو اللہ تا تے اعتکاف تا کی ناستو دامو تمنا دا جستا پا دادر کی دمون نساو دے و جتا تا ممکینو نا اللہ و پسون خوش آلی دست طلب دراز کردم تا کام من برایا دست طلب
دراز کردم تا کام من برایت، یا تن رسد بجانان یا جان دی تن برایت. وی ما دا خپل طلب لاس اللہ تا مخامخ نیولی دی، یا با دی جانان یاد دی، یا با ورور سیگم او یا با مساد وجود نو. زمارونو دی اعتکاف یو دقا فضیلت و فیده دا، او بل حافظ ابن قیم لکلی دی چی ما چه کم حدیث و اصداغ حدیث پرانا کی چه ٹول احوال دی پا عبادت بدل. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یا تکف الظنوب گناہو نظر نبندی ویجرا لہو من الحسنات کعامل الحسنات کلی. ها دا حدیث مشکات شریف کے دی دد خوب عبادت دی، دد ناس دی عبادت دی، دا ولاړ عبادت دی. دی چې اعتکاف ته کیناست او ترسو دی اوتینی دا یو یو سکر نه دی په عبادت کې لیکلی کېږي. زما وروڼو دې میاشت کې یو خبره کوم، ستاسو په دعاګانو، ستاسو په دعاګانو او ستاسو په همت او زما دا آواز چې کم مسلمانان اوري څه پاکستان کې څه د بار ملک نه داغی پا حمد او داغی پا مدد باندے او دا اللہ پا فضل منگلوں بیچت الحمدللہ پا جمعات باندے واچھو تیر شوی نحی پروز باندے ممچت واچھو پا آغا لار باندے مواچھو او برا پا آغا باخوا باندے باندے مواچھو لیشو نن خودوی ویچے مونگو پی منزو کو او ما وینا کچا دیل آخیر دینن پی نکو او انشاءاللہ آئندہ جمعہ کی و پی مونگ دا تبرا تموان لگولی او مونگو پا کی کخیری بل جمعین منز مستقل شروع کو انشاءاللہ کہ دا چاہ امداد کلی کہ دا غی ثواب ہم شروع شی چاہ زیور کلی دا غی ثواب ہم شروع شی او دا دمرا تکلیف تی منگتا چی دا دی پلارو کی خلق ولار دا تاسو تا پتر آغا لارو آغا لارو پوری خلق ولار دے نگوری اسم زمونگا قرزدار یو او بل دا دے چی کار زمونگ ولار ندی دویم چت بم پیچوی انشاءاللہ برا با جمعات میں مدرسہ بمی نو رمضان دے رمضان کے اللہ دا صدقی دیل وی اجر ورکی یو پاویا نو منگوری آمی چندے نگوارو تاسو نا چھے سونا پوری وسکی گی مجھے سادر کے واچھا بے خان سونا پوری چاہ وسکی گی مونگتا پورا ضرورت تے مونگتا اس دا سیخ بیا پورا ضرورت تے دا سیمٹو ضرورت تے دا کرش دا شگی ضرورت تے دا لیبر ضرورت تے پا دے کافی خرچہ ہو شوے لگ را کوٹی لنٹر نہ دے دا دیر لوے لنٹر دے دا مونگ واچھا ہو نو دا سر کوٹی نہ دے او نور کارم بندو نا مونگ انشاءاللہ ما پل لوٹا ہوئی فائد احمد تا ما وی کو قرض راوالا چانا کو کارم بندو نا جو ہم چھت باندیم دیوالونا شروع شو انشاءاللہ العزیز ما دے تو ہمیں باندھاوا زکریر با دے دوستان دے اللہ دے خوشائے لکی اگی منگل دا بار ملک نم پیسے رو لے گلے سو کوئی دا ممنو منا ما اخلا دا اخلا ممنا دا چانو تعاون من سر ریر و خلقو کو ملک دننا دا ہی زنانا قسم پا خدا را دے دا ہی زنانا تا افزدن شمبیر مالا پیسے را کی وی دا پا جمعات کیو لگاوا اگا پیسے دا شمیرہ لین اشمیرہ لینے شمپاقی کے دلستو روپوں بھی دشپشلو روپوں نوٹم پکی وی دسلوں پکی وی دا دا تولی چرا گنڈے کی دریزہ ردوہ زرنی وی دا مو چرگو آگیا جمع کری دی دارا لو لگاو چرگو آگیا مقرس کری دارا لپو جمعات کیو لگاو نو چی دون اخلاص سو کئی رشتیا وائی اللہ پکی برکتا چی کے بنا چی انشاءاللہ مونگ ایم پہ اخلاص دگو دا دا چی ٹولو تاویم تاسو تاویم ٹولو تاویم چی تعمیر مونگ مضبوط ہو للو پتو کارنکو سیخ مونگ دا نورو پا نسبت زیاد واچو دبلا مواچو سیخ زکا چی پا دے با دنیا خلق و لاری چی ٹال راتا نکی سبا دو ایم چتم دے پی سیمٹ مو زیادو لگون سیخ مو ٹیٹو لگو زیادو مو لگون او انجینئر دل تکی مونگ سر مامون دے اللہ دے خوشحالے کی دا نجیب جیسے زوی دے او جاوید دے اگی پخ پر مشورہ باندے کئی او خب اخلاص سے کئی او ماوی خب بنیادون ہم خمز بود کے چی زکا دویم چت پہ جوڑی گی چی دا خب دا عمر لمنگ بنیو سبا او دا بای انشاءاللہ خورا دی دا ستاسو اخلاص تے سونا چی تاسو نکی گی تعاون ناغو کے زکا بارو لمنگ نچندے غوار نچاتا وایو نا دا ما سوال عدد تے چی چانا سوالو نکو او دا ما دا تقریر خلق بازی باز ووری نو بیا اگوی دا غزین اسا تعاون و مدد را سرو کی او اللہ سر مدد دے ذلہ اخلاص نا تعاون ہوکے کار دا منگ بندونا کار چالو دی انشاءاللہ العزیز چی آئندلا کا خیر جمعہ منگ پا دے بانی منز شروع کے انشاءاللہ منگ دا گاوانڈیانم غریبانان زان سر پا تکلیف کی کڑی دی روجہ دا خدا خدا دا دین دا مدرسے کار دے اللہ باویل اجر ورکے دکا پردے کولا و گلکاران دے و مزدوران دی
دا ام تکلیف ته غویتا همون تم د جبه تکلیف ته ان شاء الله گاونډیان ولا مونږ ته اجر ورکي برکات به ورکي خوشاله به ورکي لار بند کړی د خلکو ته تللم تکلیف ته خدا د خدای لپاره ان شاء الله پدی به الله پاک دې ټول له اجر ورکي ښا نو ټول په عبادت کې تیر شي بل الله تسړي نزدې شي د الله نزدېکت پر راځي او بل دا دې کې دلوی ثواب دی پکې بل زمارونو یو بل اجر او ثواب مشته پکې هغه دا چې دی کې ليله القدر را روانه ليله القدر نو دا ليله القدر متعلق پوره تفصیلی بیان به ان شاء الله د فراتون کې جمعه کې کوو خو صرف خلق به اعتکاف تکینی چې کم کسان یغوی ته دا پته ولري ليله القدر کله دی په اخیری لسو شپو کې یوه شپه ده بعض روایاتو کې راځي چې دا یویشتمه شپه ده بالکل د بخاری شریف حدیث دی یویشتمه رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل بخاری شریف کې راځي چې ما خوب ولیدل ليلة القدر را تعالی په خوب کې وخول او ما چې سجده ولګولا نو ما په خټه کې او په اوبو کې سجده ولګولا په خوب خوب میولی ليلة القدر را تعالی په خوب کې وخولا او چې ما سجده ولګولا نو سجده مې په اوبو او په خټه کې لګولې ده نو صحابه وای جمعات باندې بر خټه نه و اسه چاتو د سانګو چاتو د سانګو سفر کې وته ویل کېږي نو په وښتمه باندې خدای باران وکړ وښتمه شپه وی مونږ چې سار د حضور پاک مبارک مختو قتل نو په تندی باندې او په پوزه مبارک باندې د اوبو د خټې نه خبرته د کلان د جمعات خطا شوی نو په هغه کې سجده کړی نو دا غینه معلومه چې دا یو وښتمه شپه دا دا خبره باندې تخلاص کم کړه کم اعتکاف ته کینی چې غیه وو او بعد علماء وی در وښتمه لکه حضور پاک مبارک یو ځل تپوسو کو وینن سر وځه دا رمضان سوی مدا وینن دویشتما دا بی خبی گال لیلۃ القدر سوک دریشتما یاد او حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ چما وقتی رتا ذکر رکو اگا وی ویده دا شپو دو ما او ایما تا چاوی چی پاس لیلۃ القدر شپا دا وی چی پاس دم راویق شما نوی حضور پاک مبارک پا منزو والنی ولال و ریر پا خوشو خضو باندی منس کو ویده دریشتما شپا او سوک وینا دویشتما زیاد علماء وی که دا ویشتا مشبت دا غیده پارم دلائل شتا هده ایتنا دا دی لیلت القدر دا دی سورت نم اغی معلومه وی لیلت القدر لفظ چه دی وی دا پا کدری زل راغلی دی او ی حرفون ای نه دی نه اولا کدریو که زب ورکی وی ستایی سجوڑی گی او دی که را دی هی حتی مطلع الفجر وی دا هی را دی ویشتا مکلیمه دا بهر کې دا د علماو اقوال دي زه درته دا وایم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور نه راووت دوه صحابه کرام په جمعات کې یو بل سره په باسو او چې راووت دوه صحابه ته وفرمایل وی ما ته خدای پاک ليلة القدر اخوله وی راووتم لأخبرکم چې تاسو له خبر درکم خو یې فلان کې او فلان کې یو بل سره په جګړه و نو زمانه خدای یې راکړه ګور جمعات کې جنگ او باس کول او یو بل سره جګړې کول دونه په الله خپه کې وي خدای رانه یې راکړه یاره وی دا یې دل بدله بهتري ان شاء الله ولدي نو علما لیکي اقوال ګورې پکې ډیر دي ښا کې دا دایره ده دایره سمانه الله اصل کې ليله القدر خو هغه شپې ته وي چې الله پکې د لوح محفوظ د قران شریف دی ړومبي اسمان ته نازل کړی دی لیکن دا برکت خدای پاک کلی ویشته میلا ورکی په یو رمضان کې ویشته میلا ورکی د حضور پاک زمانہ کې دا سه بل رمضان کې دویشته میلا ورکی بلکې دی رشته میلا ورکی بلکې سلی رشته میلا ورکی بلکې پینځشته میلا ورکی بلکې شپږشته میلا ورکی بلکې ویشته میلا بلکې تیشته میلا بلکې یو کم دیرشه میلا رمضان کې خدای پاک کړی را نو دې کې حکمت څه شو حکمت دا چې لس شپې څوک عبادتو کې پدې نیت چې دا به ليله القدر شپې نو دا لسو د ليله القدر د شپو ثواب بوله خدای پاک وایي کما معلومه خو بیا به خلکو هغه یو شپې عبادت کوي بل دعا پکې قبلې
رسول الله مبارک فرمائی یو ٹیم دے پکے چاہے کہ انسان دعا غواری رب العالمین دعا قبلے نو عائشی صدیقی تپوسو کر دی اللہ تعالیٰ عنہ وی کذب پویشم پاگا ٹیم باندے دا اللہ رسول زب سوے میں وی دا سی وایا اللہم انکا عفوون تحب العفو فعفو عنی یا اللہ تعفو کون کے وعفو دے خوخدا اللہ ما تعفو نو تاسو دقا دعا کروے کنی یو ٹیم با پکی راشی یا اللہ تبخون کے بخنا دے خوخم دا جی مخلوق بخے یا اللہ ما معفو غلطی معاف کون کیے او غلطی معاف کول دے خوخم دی یا اللہ ما معاف کا ذکر پکے کوئے تلاوت پکے کوئے پا ذکر اللہ لیر جات خوش آلی عظیم رمضان کی ذن لتسبیح والے میرے بانیوں کے اگر تسبیح علوے لا الہ الا اللہ پہ وائے درود شریف پہ وائے یو سلی دکاندار دے دکان کے ناس دے نو اسے ناس دے کنا نو ذکر والے نکے یو سلی زمیدار دے او دی اسے پپول ناس دے او پس یو سری ڈیوٹے کے دے او کار نفارق فیر ڈیوٹے کے ڈیوٹی مخ کے دا پر از دا اسے نا چھے التر تسلی ولالی تو قلم پرے دے اس پل ذکر کے ندا مستحب دے اگر پردے ذمہ داری دے پا دے فرض دا فرض دا واجب دا حکتو ازگار اسے کار دینی نو تسبیح کے جلاس کے واقع اشتے واللہ دیات کے لا الہ الا اللہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم او درود شریف دے پہ ہوئے نو اللہ دے خوشا لکا کر دا ٹولونا لویا خبر ادا دا چی مخبر رب خوشا لکو گوار اللہ خوشا لول پکر چی اللہ دے خوشا لکا قسم پا خودے عرصا اللہ زرے دا قسمون دا تخورا خبر چی با حضور پاک مضبطولا نو قسم بے وزر اگر حالانکہ دا صحابہ خو پی یقینو اللہ نے دی خوڑے دی اللہ خبر خمام یقینی دا دا دی دا پارویم کس تازو پورے یقین را چی عرص چا سر دی اللہ سر خزانی چا سر دی وائے اللہ سر نو چا اللہ خپش رشتیا وائے خزانہ بدر کی نا نا بدر کی او چا خوشا اللہ چی جس غوارے خود پاک بدر نو اللہ خوشا اللہ کی اللہ وینزا انزلناو فی لیلت القدر لیلت القدر خیر من الف شہر یو ذل حضور پاکو فرمائل بنی اسرائیل دش پہ عبادتو نہ کرے زرمیاشتے روجی نہیں ہوئے زرمیاشتے جہاد کرے دے صحابہ وی اللہ رسولہ داغی خمرو نہ دیر دمون خمرو نہ کم دی نابالق والے تلرے کا بڑا والے عبادت سکم کولی شی نو دا آیت سورت خود پاک نازل کو چی لیلت القدر یوش پہ عبادت تیوکا یوش پہ دا زرمیاشتو دے عبادت نے ثواب زیاد برابرم نخیر من الف شہر تنزل الملائکت والروح فیہا بید ربی من کل امر سلام ہی حتی متع الفجر فرشتی را کزی گی رحمت فرشتی جبریل علیہ السلام بی ذات خود را کزی گی او پنیکان و خلق سلامو نا چے پدہ غشپا باندے اللہ دا اولیاء درجیو چتے پدہ غشپا باندے اللہ عیسیٰ علیہ السلام اسمان تخی جو لے دا خوڑی را برکتی میاشتا بیر برکتی شپا دا قرآن پاکی نازل لے نو دا اللہ شپے تاسو چی دما سمرا مختدیانی شاگردان دوستان او یا دما واس سمرا مسافر اوری بار ملکی یا پبید اندرون ملکی ٹولو تا دما دا درخواست دے چی رمضان کے اللہ یاد کے ذکروں کے درود شریف ہوا ہے او دا اللہ شپے خام خا رونے کے اللہ تا درود خوبون ہوکے خیر دے کدش پی پڑھوں بے حصہ کے لگو دکے گی ادشا او بی آخر رشپے کے پاس تحجدو کے اللہ تا اجارے علاقہ من محتاج ہے یوں کنو یوں رشتہ ہوا ہے او زمان حاجت بغیر دا خدا پاک نبل سوک پورا کولی شی نا نو دون خدا من یقین کے محتاج ہے او بید اللہ نے بل سوک پورا کولی ام نشی نو میرا بانیوں کے اخیرہ وقت کی پیشمنین لگمہ کے پاس ہے او تحجدو کے اللہ تا اجارے اللہ نہ اغوارے ذکرونہ ہو کے لیلت القدر کا مرالان دے کا دعا بک پکے دل اللہ قبول کی او اجر و ثواب بندل خدے پاک دے گا